أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. سورة البقرہ اول سپارہ آیت نمبر 21. مخکی د مومنانو صفات بیان شول چې آغا اول گروہ دویم بیا سوچا کافران داغوی تذکرہ اوشوا دریم بیا منافقانو تذکرہ اوشوا. اس دے زینا دعوت بیانیگی دی طول فرقوتا فیہ دعوت الطوائف الثلاثہ. پدے کہ اس دریوانو گروہ تا دعوت دے چھے خلقو کزان تا مسلمان وائے کتا ہر طبقے سر تعلق لرے راش ایمان روڑا اور دا رب العالمین بندگی شروع کا. نو تمام فرقو تا تمام گروہ تا اس دا دعوت دا بندگے اعلان دے. بل جزیر بد دے مخ کی ویلے شول ان اللہ علی کل شیء قدیر. نو اس رب العالمین خپل قدرت بیانی چه زد دمر قدرتونو والا ذات یم چه تاسو میم پیدا کری تاسو نا مخکینی خلقم ما پیدا کری دی. نو رب العالمین فرمائی یا ایوہ الناس اے خلقو. الناس کے مفسرین کرام فرمائی تمام بنی نوع انسانانو تا پیغام دے چھے انسانانو دا رب العالمین بندگیو کے. اگرچہ اختلاف دے چھے ناس نا مراد سو کی دی. نو بعضی مفسرین کرام فرمائی دا کافرانو تا خطاب دے بعض و یہودیانو تا خطاب دے. صحیح قول مطابق تمام انسانانو تا پیغام دے کتیر شوی دی او کراتلون کی دی طولو تا اعلان دا بندگی دے. بلدہ چپ دے الناس کے پیریانم داخل دی زمن کے لکہ سرنگی چھ دا قرآن کریم عادت مبارک دادے نارینو تا خطاب کئی یا ایو الذین آمنو آمینو. اکثر نارینو تا خطابی پاغی کے زنانو ہم شاملی وی. دا سے دل تا خطاب الناس دے لیکن پیریان ورکے ہم شامل لی زکا دوانا دا بندگی دا پارا پیدا دی. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. رب العالمین فرمائی ما انس اور جن دے پیدا کرے مگر صرف اور صرف دخپل عبادت و د بندگی دا پارا. نو دلتم خطاب الناس کی طول انسانانو پیریانو تا. یا ایوہ الناس اے تمام انسانانو اے تمام پیریانو اعبدو ربکم بندگیو کے خاص دا رب العالمین. سمرا خستہ انداز سر خطاب
मुफस्सिरीन کرام فرمائی دلائلم ذکر کړي دي او داسي نرمه لهجه هم استعمال کړي دا سمرا خستا انداز کے رب العالمین فرمائی یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم اے خلقو بندگیوں کے دخپل رب اعبدوا ربکم بندگیوں کے در رب العالمین مفسر قرآن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کل عبادت فی القرآن فہو التوحید اے خلقو کم سے کہ چھ رب العالمین خطاب دا بندگی وی آلتا مراد توحید وی کم سے کہ چھ رب العالمین فرمائی اے خلقو بندگیوں کے نو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مفسر قرآن آغا فرمائی چھ رب العالمین اعلان کی چھ اے خلقو زما دا توحید مسئلہ منے توحید نا مراد دا عبادت نا مراد توحید دے زما وحدانیتو منے دا سنے چکے منزون و غیر اللہ تم سجدے لگے اللہ تم بندگی کے و غیر اللہ تم بندگی کے نا اعبدو ربکم ای وحیدو ربکم رب یومن اے انسانا زکا عبادت وہی دیتا چھتے ہوئے چھے لا الہ الا اللہ دا عبادت دے چھ نشتا لائق دا عبادت نشتا بل کارساز نشتا بل داتا صرف اور صرف رب العالمین دے یا ایوہ الناس اے خلقو اعبدو ربکم بندگیوں کے دا خاص دا یورب اعبدو مخکم دا عبادت تشریح منکڑے وان خلاصتاً دا چے خلقو نہایت عاجزیوں کے ربتا خپ محبت سرا دا رب بندگیوں کے دا اخلاص نا دا رب بندگیوں کے اعبدو ربکم خاص بندگیوں کے در اخفل علماء کرام مفسرین کرام فرمائی عبادت یو دس جامع لفظ دے چا ہر حاغت سے داخل لی چی کم سرا رب العالمین من لری کاغا اقوالوی کاغا اعمالوی کاغا ظاہری اطاعتوی کاغا باطنی اطاعتوی ہر حق عمل ہر حق قول ہر حق خیال چھ اللہ خوخوی بس دغ عبادت دے اللہ فرمائی اے خلقو آغا اقوال دخلین روبا سے چھ رب خوخوی آغا اعمال روبا سے چھ رب خوخوی ظاہر کم آغا سٹرکچر جوڑ کے چھ رب خوخوی باطن کم آغا سکی دے چھ رب خوخوی دا سے جامع شہر ہے ارسور کے داخل دی عبادت کی کت تجارت کے ستا پسڑ کے درب یادوی ڈوگ بوگ نکے بس دا عبادت دے مزوشو صاحب کراموں کے بازو جلد دا صفنوت اللہ تجارت لام بازو ایلی پدوی دمر جلتی دا پکار دے چناسوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اے صاحب کراموں سوکچے دا حلالی روزے دا پاروزی فہو فی سبیل اللہ دام دا اللہ پلا رکی دے دا خو جامع شے دے عبادت دی تنوی چو سبحان اللہ کے عمل دی ٹکنوی کردار دی ٹکنوی اخلاق دی ٹکنوی دا عبادت نہ دے
که تسبیح عبادت وی نو غټو غټو منافقانو روچتی کړي وي ځان سره ګرځوي هر ځای کې ورسره وي دا ګورې تقوا نه ده تقوا څه ته وي څه چې الله ویلي هغه منل څه نه چې منې کړی هغه نه منل بس هغې نه ځان منې کول دې ته ویل کېږي تقوا بہر صورت رب العالمین فرمائے خلقو بندگی اکئی ربکم دیو رب ربکم گور قرآن دا سیون فرمائل اعبدو اللہ یعنی اعبد اللہ دا سیون ویل چے خلقو دا اللہ بندگیوں کے بلکہ رب العالمین فرمائل اعبدو ربکم رب لفظ استعمال کو رب لفظ استعمال کو او دای کی اشاره دا چه بندگی زکا کوئے دا رب زکاو که دا اللہ ربکم زکا چه رب دستاسو اے دا مورو پلار اطاعت لازم دے تابداری لازم دا قرآن ویلی دے خلقو ما سرا شریک ما پیدا کوئی او مورو پلار سر احسان کوئی دا ولی زکا چھ مورو پلار دا سڑی تربیت کئی زمونستاسو چھ سمر تربیت شوے دے داراتا مورو پلار کڑے دے خوراکونا بیم راتا روڑل ادب بیم راتا خودلو اخلاق بیم راتا خودل علم بیم راتا خودلے دے تربیت کڑے قرآن وی اے خلقو مام در سر احسانات کڑی دی رب فرمائیں زما بندگی موکے ما سر شریک ما پیدا کوئے دویم دا چے مورو پلار تاسو سر احسانات کڑی دی دا مورو پلار سر ام خسلو کوئی دا دلیل لے یو قسم دل تموی زما بندگیو کئی وجہ بیان کڑے دا چے اے خلقو زکا زما بندگیو کے ما تاسو تروزی در کڑے دا ما تاسو تبچی در کڑی دی ما تاسو تصحت در کڑے دے تاسو خود نطفے پا شکل کی وئی سمرا خست شکل والا میں جوڑ کی هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء اللہ فرمائی زاہغ ذاتیم چی شکلونا جوڑوام ستاسو دمور پا گیڑو کی اے خلقو اگورے زما قدرت تاما ستاسو سرنگی تربیت کڑے آلتمی سرنگی رزق در کڑے دے بہر چی رووتی چادر تا خود لی دی چی پئی بداسس کی خوراک بد سے حاصلوی کلا چی وگیش چغی بواہی دا طریقے در تا چا خود لی دی اللہ فرمائی ما در تا خود لی دی نو دا غر رب چستا تربیت کڑے دے اعبدو ربکم بندگیو کے در رب خپل ربکم چھ رب دستاسو خپل ربو پی جنے دا دلیلو مشو چھ بندگی ولیو کئی ذکر ربکم ستاسو رب دے کہ اعبدو اللہ ویلے دلیل نہ کر سے دو اعبدو ربکم ویلے چو بندگیو کے اشارہ موکا ذکر چھ رب ستا سے دے پالن ستا کڑے دا اخلق سے متل کی پختو کی چرگ زمادہ وانڈا بل کاچے رب العالمین فرمائی پیدا کڑے مائے تربیت در لما کڑے بندگی دے بل چاولے کے دا چلمہ کوا اعبدو ربکم بندگیو کے دخپل رب اس پی جنگلو خی چھ ربو پی جنے خلقو چھ رب العالمین کم ذات دے اللہ فرمائی الذی خلقکم آغا ذات دے خلقکم چھ پیدا کریے تاسو اے تاسوی پیدا کریے دا یو قسم بل دلیل لے نعمت دے آغا رب خلقکم چھ تاسوی پیدا کریے
मुफस्सिरीन کرام فرمائی چې رب العالمین یو قسم زبات نه کوي احسان کوي په مونږ تاسو چې خلکو ګوره دومره لوی احسان مې درڅه کړی دی چې تاسو مې پیدا کړي یې نعمتونه ډېر دي په دنیا کې سترګې را کړي دي غوږونه را کړي دي دا ټول خلقت کې داخل دي دا یو داسې عظیم نعمت دی دا مونږ تاسو چې څومره فایدې په دنیا کې اخلو او دا نعمتونو نه خوشحاله یو دا ولې عظیم یو نعمت را باندې شوی دی پیدایش که مونږ پیدا نه وی نو مونږ به د ژوند نه خوند اخیستی وی مونږ به د رزق نه خوند اخیستی وی مونږ به د بچو نه خوند اخیستی وی مونږ به په داسې محفلونو کې خوند اخیستی وی نه عظیم نعمت په نعمتونو کې پیدایش دی اللہ فرمائی غٹ نعمت ذکر کو چه خلکو زما بندگی زکاو که چه غٹ نعمت می در مانده کڑه آغا سده آغا پیدایش ده الذی خلقکم آغا ذات چه پیدایش کڑه ده استاسو پیدا کڑی یی تاسو والذین و آغا کسانیم پیدا کڑی دی من قبلکم چه استاسو نمخیو د یو وهم ازالو کا چکه دیش باز جاہل دا ہوئی یر جی زما پا پیدایش کی د مورو پلار لاز دے اللہ فرمائینا اے بندہ مورو پلارون در لما پیدا کری دی والذین من قبلکم او حق کسان چه مخیستا سنو لعلکم تتقون دی دا پارا چه تاسو متقیان شے اے خلقو بندگی اوکے دا رب او دا بندگی زیادہ کئی دا بندگی نورم زیادہ کئی لعلکم تتقون چه تاسو دا بندگی انتا ارسے گئے چه آغا تقوی دا موس پابندے سا شروع کا در رب بندگی دا ذکر پابندے سا شروع کا در رب بندگی دا حلال و حرامو پی جنا در رب بندگی دا اللہ فرمائی لگیاو ساتھ لعلکم تتقون چے اینڈ داوی چے تاکہ تقوی راشی ہاں بس بندگی وی چے تاکہ تقوی نہ پیدا کئی اللہ فرمائی دا تقوی اینڈ بداوی چه تاکی با تقوی پیدا کئی علب بندگی وی طول عمر منزو نکوی لیکن تا پا خلوت کے دا رب نیرے گی نو دا دا رب العالمین بندگی ندا چه تا رب نپی جنے اسی سجدے لگے رب بندگی دادا چستا پسڑ کے ہر ٹیم رب یادوی یو کار کے تا تا رب یادوی خوشحالی وی تا تا رب یادوی خفگان وی تا تا رب یادوی دکان کے ناسے حیال الصلاة او دا حیال الفلاح چغیشی تا تا رب یادوی نو معلومی گی چتا دا رب العالمین بندگی کے اللہ فرمائے خلقو بندگیو کے دا یو رب لعلکم تتقون دے دا پارا چھ تاسو متقیان شے مفسرین کرام فرمائی لعل خود ترجی دا پارا رضی لعل خود ترجی دا پارا رضی شاید خود لفظ دے اللہ فرمائی بندگیوں کا شاید چھ تقوی در کے رہش تو جواب مفسرین دا کئی چھ لعل زما استا پا درمیان کے دا شک و دا امید خبر دا رب العالمین چھ کلا اعلانو کی لعلکم نو بس دا یقینی خبر دا دا رب لعل او زما استا لعل کے فرق دے رب العالمین فرمائی لعلکم تتقون ایک چرتا پہ اخلاص دا رب العالمین بندگی شروع کا نو یقیناً تاکہ بتقوی رازی لعلکم تتقون اس دا تقوی سے تو ہوئی
تقوا لغت کې یو لغوي معنی ده د تقوا، بچاو ته ویل کیږي، بچنا. تقوا بچنا، بچ کېدل، دا لغوي معنی ده. نو که لغوي معنی کې نو هم معنی ټیک ده، معنی به داسې کې لعلکم تتقون، دې دا پاره چې تاسو بچ شئ خلکو د عذاب د آخرت نه. اے خلکو بندگی وکړئ، د بندګۍ اینډو غایا دادا چې تاسو د قیامت د عذاب نه بچ شئ. اے خلکو زکه د رب بندگی وکړئ. لعلکم تتقون لغوي معنی شوه تقوا، او که اصطلاحي معنی شوه د تقوا، شرعي معنی چې تقوا څه ته وایي، نو تقوا دې ته وایي څه چې رب فرض کړي وي هغه منل، څه چې رب منع کړی هغې نه منع کېدل، دې ته تقوا وایي. الله فرمایي لعلکم تتقون، دې دپاره چې تاسو متقیان شئ، څه چې الله ویلي هغه منل، څه نه چې الله منع کړي یې هغې نه منع کېدل، دې ته تقوا وایي. اوس رب العالمین دلائل عقلیه روڑی. مونږ تاسو پورا رب نه دی پیژندلی، ټول انسانانو پورا رب نه دی پیژندلی، صرف ملائکو رب پیژندلی دی چې هغوی جهنم کتلی دی، جنت کتلی دی، اسمانونو کې ګرځي، د رب مخلوقات یې کتلی دي، د رب قدرتونه یې کتلی دي، پخوانی خلق هم کتلی دی، رستنی خلق هم کتلی دی. نو هغوی رب پیژندلی دی. نو د رب په بندګۍ کې داسې لګیا دي کم چې په رکوع کې رب پیدا کړي دي هم په رکوع کې پراته دي، څوک په سجده کې پیدا دي په سجده کې پراته دي. او پر ورځ د قیامت به یو خبره کوي ما عبدناک حق عبادتک، اے رب مون خو ستا حقیقي بندگی نه ده کړې، مون خو کمزوري مخلوق یو. ولې به دا خبره کوي؟ رب یې پیژندلی دی. الله فرمایي اے خلقو ما وپیژنئ، معرفت کوي رب العالمین، بیان د انعاماتو کوي. اے خلقو سمره انعامات می در باندې کړي دي، ما او پیژنئ. توحید ربوبیت به بیانئ، اے خلقو ما او پیژنئ. تعارف به کوي ما اسمان پیدا کړی، ځمکه مې پیدا کړې، باران در باندې وروم، غلې درله مې پیدا کړي دي. قرآن اوس دا خبرې کوي، او دا څه دپاره کوي چې یو رب وپیژنو، او مقصد یې دا دی چې خلکو تاسو ما سره شرکا پیدا کړي دي. څوک شته دی چې داسې مخلوق پیدا کی، داسې نظام روان کی؟ څوک شته؟ اصل مقصد ورکې دا دی. دا رب العالمین چې دلایل عقلیه بیانوي چې اسمان ته وګورئ، ځمکې ته وګورئ، زما دې نظام ته وګورئ، بل مقصد یې نشته سوا د دې نه چې خلکو چې زه دومره طاقتونه والی یم، په کار د زما بندگی وکړئ، ولې د غیر الله بندگی کوئ؟ قرآن یو ځای کې فرمایي هذا خلق الله فارونی ماذا خلق الذین من دونی. اے خلقو ما خدا هر څه پیدا کړي دي، اسمانونه می پیدا کړي دي، ځمکې می پیدا کړي دي، شمسی نظام ما روان کړی دی، قمری نظام ما روان کړی دی، غټ غټ نظامونه ما روان کړي دي. هذا خلق الله، اے خلقو دا خو زما تخلیق دے. فارونی، اے خلقو اوخی ماتا، مازا خلق الذین من دونی، آغا خلق را تا اوخی چه تاسو ورته سجدی لگوئے، سی پیدا کړي دي، یو مچې پیدا کړی دی. الله فرمای نا هیڅ شی نه دی پیدا کړی. لن یخلقوا ذبابا، مچ ډېر کمزور مخلوق دی، که در باندې تیر شو او مړ دی کو نو څوک پې خفه کېږي نه.
چیر جی د مچ زن کدن دے یا مچ میں مڑکو اللہ فرمائی سپک مخلوق نشی پیدا کولے پاتشوالا یو انسان لن یخلقو زبابا ولو اجتمعوا له قرآن وی که دا ټول راجم شي دا ټول کائنات انسانان پیریان مچ نشي جوړولی بیا وروسته قرآن وی مچ جوړول سکے پیدا کول سکے وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوا مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ اللہ فرمائی مچ پیدا کول سکے کچرے مچ دغ خلقنا یوشے او تختی نو دا خلق دمر کمزوری دی چھ دا مچ دخلین آغا خوراک نشی اغیشتلے دمر کمزور مخلوق دے دا دے وقت سائنس یا سائنسدانان پا دے خبر باندی ریسرچ کئی انگریزان ہر خبری باندی ریسرچ کئی کاملی وی او کنوی خو ریسرچ مادہ ورکشتا چسرنگی قرآن وی که مچ تی چو تختی دوی دخلینا دا مچ دخلینا دا شای نشی اغیشتے نو تحقیق شروع کو مچ پا یوزے کینو لو چه خوراکیو کو دا مچ دخلینے بیا اغا خوراک ٹکنالوجی دا ورسر مختلفا ماو تعالی خو چلنا رازی چه خلول کلاو کو تراوالو وغیس خو ٹکنالوجی دا مچ دخلینے اغا خوراک را غشتو خوراک نو اغا ازم کرده وی مچ سلک خلویسی ایک دم تی یو قسم خوشان جوڑ گی حضم شی وی واقعی قرآن در اشیاء ویلی چه دا خلین نشی اغیشتے چلو گرفتارے کو او پا اسبابوی تی خلین اغیشتل نو کم زین اغلیشتے دینا اگے ازم کڑی دی اللہ فرمائی دا مخلوق دمر کمزور ہے دے ضعف الطالب والمطلوب قرآن وی دا کم چور تولار دے چی تب ماتا مدد کے مرست برا سکے اللہ فرمائی دا طالبم کمزور دے او دا کم نچے غاڑی دام لاندے پروت دے دام کمزور دے ضعف الطالب والمطلوب طالب و مطلوب دوانا کمزوری دی نو رب العالمین پا دے آیتون کی خپل پی جنگلو دے دا پارا کئی چے خلقو بیا چرتا دربار لور نشے زما بندگی ہو کے او بدو ربکم زکدار سخو ما کری دی اس سوئی اللذی اللہ غزاد دے جعل لکم الارض چه گرزولی دے اے خلقو تاسو دا پارا زمکا لام دا پارا دا انتفاع دے اے خلقو دا زمکا دا رب پزمکت سکی رب ستاسو دا فائدے دا پارا گرزولی دا الارض زمکا ستاسو دا فائدے دا پارا گرزولی دا زمکا فراشن فرش بیچونا فرش وی لیکی گی دس زیتا چی دمرا سختم نوی کس خوگوی او دمرا نروم نوی چی خپور کی دلان دے ورشی لکه بسترا سڑا چی پناسی نو نڈیر سختوی نڈیر نرموی چی لاندی تیوزی اللہ فرمائی فرش میں در لگر زوالے دے وَالسَّمَاءَ او آسمان بِنَاءً چت اے سرنگی عظیم چت دے آسمان اللہ فرمائیو گو رہی ما پیو پی جنے مفسرین کرام فرمائی دا رب العالمین ہر قسم دلیلی عقلی بیان ہے زمکی تو گورا لاندی دلیل در تخی آسمان تو گورا بر دلیل در تخی نو رب العالمین اول دلیل روڑو چه زمکی تو گورا چه در تنیز دے دا آسمان تو گورا اس دخلا دلیل روڑی وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور رب العالمین حق ذات دے چراوروی من السماء دا آسماننا ماءً ابو دے نظام تا در ابو گورے رویزو نسرنگی ابورا وریگی سمر ٹھنا ابوی اوچتی کڑی وی او پا ہوا کے روانی کڑی سپکی اس بوجھنا دادا رب قدرت دے اللہ فرمائی ما پیو پی جنے با دلائل دے دا پارا ورکی چی مونگ ربو پی جنو امام شافعی
رحمه الله تچاو فرمایل چې مونږ ته پیژنګلو کړه د رب چې رب العالمین د سنو پیژنو نو وی فرمایل غټ قدرت د رب داده یو مری د انسان دا ہر چا یو مری دا لیکن دا ہر چا آواز مختلف سمر دنیا دا ہر چا آواز مختلف اللہ فرمائی پدے ماو پی جنے دا قدرت دے کنا ہارون رشید باچاو امام مالک رحمہ اللہ تے او فرمائل چه غټ قدرت د رب څه دی لک ما ته لک پیژنګلو راکا نو امام مالک رحمه الله ورته فرمایل چې د توت پاڼو ته وګوره چې ریخم چینجې وخوري ریخم تی جوړ کی چې ګډي او بیزي وخوري بل شی تی جوړ کی داسې نور زناور چې وخوري بل شی تی جوړ کی دغه پانی مختلف شزونو کې استعمالی کی پدې او رب پیژنه کنه د رب د پیژنګلو د پارا مونږ د پارا ارزه کې حالات مهیا دي یو لوی عالم تیر شوی دی هغه ما ته چا ویلې چې رب العالمین به زه څرنګه پیژنم چې دا قدرت د رب پیژنم چې دا ویختره مندي ودرېږي تقوا را کې راشي وی بهر راو کاغو حرم کی او دا یتونه لستل افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت دیوخانو تو ګره مخامخ یوخان روان دا سرنګ رب جوړ کړی دي و الى السماء كيف رفعت اسمان تو ګره سرنګ اوچت ده و الى الجبال كيف نصبت دی غرونو تو ګره و الى الارض كيف سطحت زمکه تو ګره بہر صورت دا پیجنگلو دا چی سڑے لگ غفلت نوزی او دا ارچ تا گوری پخپلا رب پیجنی رب ام دقرنگ پیجنگلو کے رب فرمائی چو گورا اسمان ندر ماندی سرنگی انداز سر باران وراؤں سوچ دے پہ کڑے ساس کی یو بل سر نٹچ کی گی دا دم رو بو پا اسمان کی سکی سوچ دے پہ کڑے اس فرمائی فاخرج بیہی بس رو باسی رب العالمین دا غباران پا ذریعہ باندی من الثمرات میوی او گورا میوی خلی در لرو باسی دا غباران پا ذریعہ رزق لکم دا پارا دا خوراک ستاسو خوراک حاصل ہوئے ستاسو فائدہ دا رزق لکم لام دا پارا دا انتفاع ستاسو فائدہ دا فلا تجعلوا نو مگر زویل اللہ دا اللہ سرا اے خلقو اندادن مد مقابل انداد شریک تا ہوئی مد مقابل ندوے لکی کی مد مقابل تا اللہ فرمائیار سے ما پیدا کری دی او بیاتم ما تبارا فلانے مد مقابل گرزوی ناجائز ہے کہ فلا تجعلوا للہ اندادن بس مگر زوے تاسو اے خلقو دا اللہ سرا اندادن شریکان وانتم تعلمون اللہ فرمائیو تاسو خپوئی گئی فلا تجعلوا للہ دا تفرید یو قسم ما سبق باندے اے خلقو چے دا ہر سو پیداش کولو والا صرف اور صرف رب دے نو فلا تجعلو مگر زوے تاسو للہ دا اللہ سرا اندادن شریکان شریک دا رب العالمین سمجھوڑا ہے یو صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخیطہ دا خبر اوکڑا ماشاء اللہ وشیطہ سچے اللہ اغواڑی وشئتا اور سچے تو اغواڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصہ شو اجعلتنی للہ ندن وی فرمائل تاخوز دا اللہ سرا مدی مقابلو گرزولم
الله چې سو غواړي او زه چې سو غواړم دا خو دې الله سره شریک کم. دومره احتیاط وکې، ند به د الله سره نه ګرځئ. څه به وایې الله چې سو غواړي، بیا ستا په منډه باندې داسې به وایې، بیا ثم داسې به نه په الله دي شي او پتا دي شي، بس ته مشرکي. دا غټه فتوا ده. چا لګولې؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم لګولې. ډېر خلک په معاشره کې هم دغه رنګې قسمونه کوي، دغه رنګې خبرې کوي. نه دي کول پکار، د الله سره ند ګرځول دي. څه چې الله غواړي بیا فلانې وغواړي. فلا تجعلوا، بس مگر ګرځوئ اے خلکو د الله سره اندادن شریکان وانتم تعلمون. حال دا دے چې تاسو خپویږئ چې الله سره شریک نشته. مفعول محذوف دے. تاسو خپویږئ چې یقینا الله سره شریک نشته. یا وانتم تعلمون، اللہ فرمائی خپویږئ چرتا اللہ و چرتا مخلوق. دا غیر اللہ تم وئی، مشرکانو تم دا خطاب کئی رب اے خلقو خپویږئ تاسو چرتا خالق، چرتا مالک، چرتا رازق. مونږ ټول مخلوق یو، رب خالق دے. مونږ ټول مرزوق یو، رب رازق دے. مونږ ټول مقهور یو، رب قهار دے. مونږ ټول مجبور یو، رب جبار دے. مونږ ټول مستور یو، رب ستیر دے. اے رب دے رب. اللہ فرمائی وانتم تعلمون، تاسم خپویږئ چرتا اللہ چرتا مخلوق. وانتم تعلمون. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، اس رب العالمین فرمائی کچرے اے خلقو تاسو در رب بندگی کول غواړئ نو در رب د بندگی د پاره عظیم کتاب قرآن دے. د قرآن تذکرے شروع کا مخیو فرمائل اوبدو ربکم، دا اللہ بندگی ہوکے. اس وی که د بندگی شوکین یئی نو د قرآن عظیم بل کتاب نشتا، بس د دې بندگی شروع کړئ. دا وای د دې تلاوتونه کوای، د رب صفات دي. نو ځکه د قرآن کریم تذکره شروع کا. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، کچری تاسو اے خلقو پشکی مما پبردا غسکی نزلنا چه نازل کری دی مونگا علا عبدنا پخپل بند باندی. اس رب العالمین دا قرآن کریم حقانیتم بیانی اشارم کئی اے خلقو تاسو کچری بندگی کول غواړئ نو دا رب العالمین کتاب وائے، دا دا رب بندگی دا. وَإِن كُنتُمْ، کچری تاسو کفارو تا خطاب دے. کفارو ویلی ارجی دا پیغمبر دا زان نا کلام جوڑئی او بیا راسی مونگتے وائی. اللہ فرمائی وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، کچری تاسو پشکی مما پباردا غسکی نزلنا چی مونگ نازل کری دی. نزلنا ویلے کی گی رفتہ رفتہ نازل کرنا، رو رو نازل اول قرآن کریم لوح محفوظنا دنیا تا رفتہ راغلے دے، لگ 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 راغلے دے وقت مناسبت سرام. او بیا د دې ډېر فواید دي چې دا لگ لگ ولې راغلے دے، حکمتونه دي مختلف. هغه بیا علماء کرامو ذکر کړي دي د پاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه د تسکین د پاره چې رو رو راځي، رو رو د اسمان د طرف نه نازلیږي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه هم په مطمئنی. نو نزلنا اشاره ده چې دا قرآن کریم ور لگ لگ نازل شوی دی. وَإِن كُنتُمْ کچری تاسو فی ریبن پشکی مما پباردا غسکی نزلنا چه مونگ نازل کری دی علا عبدنا پخپل بند باندی.
تاسو پشکیه پدې خبر باندې اے بلا خبر دادا رب العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعبدو فرمائل چې دا زما بنده دے علی عبدنا. خلق کوئی پیغمبر تبا بنده نوے دا نور دے. اوس دا ان قریب یو سو روز پس دا یومیا شروع کیگی تقریباً ربیع الاول. بیا خلق ځان لا پالش مالش ورکی ځان تیاری. په دې ربیع الاول کې دوی هم دغه خبره کوي نبی نور دی. دې کې هیڅ شک نشته چې نبی نور دی، خو دې کې هم هیڅ شک نشته چې نبی د الله بنده دی. اے د رسول الله صلی الله علیه وسلم دو حیثیت دی. یو رسول حیثیت دی، عبده و رسوله. مونږ تاسو وایو که نه مونځ کې عبده و رسوله دو حیثیت دی. یو بنده دی، انسان دے، عبد دے. دا بشریت دا سورکوٹ خبر نه ده، دا ډېره غټه مرتبه ده. دا الله بنده دے. دویم و رسوله دا الله رسول دے. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دو حیثیت شول، یو عبد یو رسول. که د جسم اعتبار سره واخلی، د ذات اعتبار سره واخلی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عبد و بندو. کچا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات اعتبار سره ویلی دا نور دے، علماء فرمائی دا پال افلام کافر دے، دا کافر دے. زکا قرآن موی دا بنده دے، احادیثو کم بنده دے، او حقیقتاً بنده دے در رب. او سوک چه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات نه نور جوڑی دا پی کافر کیگی. نو دا ذات اعتبار سره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنده دے، بشر دے. بل صفات دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صفات مطلب دا اخلاق، کردار، رفتار، گفتار. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور دی، رانا والے دی. دا خلق چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو نور ہوئی، دا آغا نور نہ ہوئی چه کم صفات، اخلاق، کردار. دیو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی دا سے گمان کی چه دا دسی نور دے لکا لیٹ بیٹری چه سنگا رانا کی. تاسو با واقعات اوریدلی وی یو بوٹی نستن روکوا گرزیده ور پس تیارا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغوی آغستن پڑکوالو. نو گمان کیسی دی چه دا آغا لیٹ والا رانا دا. یو عالم فرمائی دا لیٹ والا رانا دا خو کمزوری رانا گانی دی. دا دل تشتا اس دل تم رانا کی، باہر رانا نہ کی، کمزوری دا. کتوے نور رانام ناقص دا، دروازی کار کی، دشپے نور کار کی نہ کی. دام ناقص رانا دا نور. تو سپوگمیم دشپے کار کی، دروازی بیا گئے بھئی، دا ناقص رانا گانی دی. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رانا او نور دا سی نورو چه مکہ و مدینه تر آغلے و پر طول دنیا باندے چمکاوش دیتا رانا ہوئی. نور نہ مطلب دانا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رانا کولا او دا سے دا بلف غنتے. اے قرآن کریم نور دے او کنا دے، قرآنم نور دے. او ٹکیو گو رئی ٹکی تور دی. نور نہ مطلب دانا دے چه دا برانا کئی، نور جدا مطلب دے، تی جدا مطلب گوارے. نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اعتبار سر بشرو، انسانو، او صفات و لحاظ سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نورو. قرآن ویلی دی علی عبدنا پخپل بندہ باندے، بندہ لفظ ورطا استعمال کرے چدا بشر دے. بلدا چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیبیان خو بشری دی کنا، دا خوار چوک منی چه آغا سوے عبد بشر وے. نو کتوے نبی نورو، نو دا نور نکاح خود بشر سر نکی گی. دیتم سوچ کوا یو طرف ڈسے بل طرف نہ بنا خبرے گی. باہر صورت اللہ فرمائی اے خلقو کچری یہ تاسو فی ریبن پشکی مما پباردا حغسکی نزلنا چی مونگ نازل کری دی علا عبدنا پخپل بند باندے فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ اے خلقو فَأْتُوا روڑے
बिसूरतिन यो सूरत मिम मिस्लिही पशांद दे कुरान। ए खलको कचरे दे कुरान पबारा की शक्की है रोड़े कना दगरंगी सूरत पूरा कुरान ही मुने वेल कुरान 3 चैलेंजों वर केडू अवली यो सूरत याद को लकदलता बेओ फरमाइल आशरी सुवर मिसले ल सूरतु न रोड़े चागमु न मन अल्लाह फरमाई चलो पूरा कुरान मुकाबला हो गया या दे उल्टा पूरा कुरान चैलेंज वर को चारो नड़ो बेदल सूरतु नो चैलेंज वर को चारो नड़ो उस वक्त कुरान वही चियो सूरत को रोड़े कना हो कुरान वेली कुल इन इज्तमातिल इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू बिमिस्लि हाज़ल कुरआन ला यअतून बिमिस्लिही वलौ कान बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा। कुरान वेलिए पैगंबरा दे खल्को तवाया जमा शे इंसानान जमा शे जिन्नात तासो दगरंगे कुरान रोड़े नशे रोड़े वलौ कान बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा। 24 घंटे दयो बल मदद शुरू के द कुरान मुकाबला नशे कवले अल्लाह फरमाए खल्को कचरिए तासो पशक के पबार दाह गत सके नज़लना चिमुंग नाजिल कड़ी दी अला अब्दिना पखपल बंदा बांधे नुफतू रोड़े दा गजो दा मैदान फातू रोड़े भी सूरत इन यो सूरत वेले की गी चे अव्वल मालूम वे आखिर मालूम वे अल्लाह फरमाई खट खट आयतु न मरोड़े यो सूरत रोड़े चौखट सूरत रोड़े बस यो सूरत 3 आयत दी बोली नहीं बिसूरतिन मिन मिस्लिही यो सूरत पशान दी कुरान वदउ शुहदाअकुम रो बले खपल मशरान खपल गवाहान खपल उलमा राजमा के सुमरा ताकतुन दर की आगा टोल सरफ के सुमरा उलमा दर की टोल राजमा के सुमरा शुआरा दर की टोल राजमा के वदु शुहदाकुम मिन दूनिल्लाहि सिवा अल्लाह ना अल्लाह न सिवा टोल कायनात राजमा के और तासो ददी मुकाबला के इन कुंतुम स्वादिकीन कचरिए तासु रिश्तिनी मतलब दानेश रोड़े द्रोखजन ये फ़इल्लम तफ़अलू कुरान करीम दुद्वी मुस्तकबिल तरफ तम इशारा का चे आइंद के बेमरोनड़े फ़इल्लम तफ़अलू कचरी नशे कवले तासो दाकार वलन तफ़अलू और हिचरे बहुन के तासो दाकार से गबकार न दे दाखो रब्बुल आलमीन कलाम ने फसीओ बलीग अल्फाज फसीओ बलीग लहजा के अल्लाह फरमाई वलन तफ़अलू और हिचरे बहुन के तासो दाकार नुफत्तकुन नार ए खल्को उयरेगे दाग और नाम उस तख्वीफ वर के यर वर के फत्तकुन नारा उयरेगे द और ना अल्लती हगौर वक़ूदुहन नास वल हिजारा च खशाक बदागे खलकवे वल हिजारतु काणे ए खल्को दागा जहन्नम द और न उयरेगे चाहे के इंसाना नाचे नुजियाती गिबा आगे के कहानियाँ अच्छे नुजियाती गिबा ए हदीस के राजी अव्वलु मन तुसअरु बिही नारु जहन्नम अल आलिम अव्वल आगा इंसान चोर बे तेज वलेशी द जहन्नम ए तेज बवी नूर बम पे तेज वलेशी आगा बा मुलावी नो गोरा पर इंसान बांधे और ज्यादा यो खुद दुनिया और दे छोर लड़के इंसानान कानी नो के दे शुविनी जवीदा क्या खत्म शी द जहन्नम और दा से और दे सुमरा चे इंसानान वरा चे दुमरा बे ज्यादा कानी बवर के और अखली अल्लाह फरमाई ए मुसलमानानो ए मोमिनानो खपके गई माँ
تاسو د پارا ما نه دی تیار کړی اعدت للکافرین تیار کړل شوی دی د پارا د کافرانو مسلمان د پارا نه مومن د پارا نه بعضې ټیم یو عمل وي درجولو د پارا الله دې زموږ ستاسو حفاظت وکړي ځکه بعضې خلک ناشنا ذهن والوي هغې ته چې کله دعوت ورکړي چې ګوره وروره سباله به ځو بیا به جهنم دی هغوی مړه یو څو ورځې دي بیا به ترې وځي هغوی که دا چېرته سیر و تفریح ځای دی یو دوه ورځې به تېرې کړي او بیا به ترې راځي بهر صورت الله دې زموږ ستاسو حفاظت وکړي وصلی الله تعالی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین دعا وکړئ اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید الہ العالمین دا حضر جمعی ایمان کامل نصیب کا الہ العالمین کمزے پر چاوازی چاور تا غگنی ولوی لاسونے پر تکڑوی الہ العالمین شری مشکلات حل کا الہ العالمین ممکن موجودہ خلق اوریدن کی خلق کا بیمارانی طور تا شفاء کامل عاجل اور نصیب کا سم مشکلات پسڑنی ولیوی تعلیم بذات صدور شری مشکلات حل کا الہ العالمین ہمیشم دا قرآن و سنت خادمان جوڑ کا ہمیشم دا قرآن و سنت متبعین جوڑ کا الہ العالمین صراط مستقیم راتا وخایا الہ العالمین سرنگی دا مور پا غیگا کی دا راتا ہدایت کردے دے قرآن و سنت دین دی راتا خودلے دے الہ العالمین دا سی پا آسان جنت لارم راتا آسانے کا الہ العالمین منگ دا جنت مستحقین جوڑ کا دا جہنم دا اور نمو ساتا الہ العالمین دا حق پرستو دا مقابلو نمو ساتا الہ العالمین ہمیشم دا قرآن و سنت خادمان جوڑ کا کپا جون کم خیری رب جون راکے کپا مر کم خیری بیا مرگ راکے الہ العالمین کل چی دی دنیا نا رخصت ولو پا زبانم دا عظیم کلمہ جاری کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ